او دا غرنګه هغه داخلي سیاست چې جمهور رئیس کرزی د خپل هیواد په باره کې لري هغه ناسم دی، ځکه چې وګورئ تاسو د مشورې له مخې والیان وزیران ټاکل کېږي. تاسو په کومه سترګه ورته ګورئ چې د حکومت مشروعیت په څومره پاتې کېږي په دغسې حالات کې؟ یو خو انصافا ولسمشر کرزی په داسې وخت کې راغی چې بد تاریخي موقعیت و، او دا د قدرت جزایر چې ما یې نوم واخیسته دا په ډېر زیات قوت باندې و، او د دې تر څنګ د افغانستان په نړیوال اړخ کې هم هغه لازم استقلال چې باید درلودلی هغه یې نه درلوده. د بحران وروسته هېوادونه چې کوم دي د هغوی په اړه نړیوالې تجربې هم شته. تر ټولو ښه نظریات په دې برخه کې د بسمارک دي، یعنې هغه څوک چې په جرمني کې یو ډېر موفق لومړی وزیر تېر شوی، بل لومړی وزیر او ښه سیاسي تیوریسن و، هغه وخت کې چې دا یعنی هغه لومړۍ نړیوال جګړه هغه تجربه کوله آلمان په هغه وخت کې، هغه به ویل چې هغه هېوادونه چې بحران نه اوسي د هغوی لپاره تر ټولو مهمه خبره اوله دا ده چې کوم څوک چې قدرت ته رسېږي هغه باید اوله خپل امنیتي سکتور او خپل پوځ اوږده جوړه کړي. دویم اقدام یې باید دا وي چې په هېواد کې د قدرت جزیرې له منځه یوسي، یعنې د ده هغه لومړۍ او وروستۍ خبره باید خپله نظام وکړي. په افغانستان کې حالت داسې راغی چې کله د طالبانو د پرځولو مسله شوه نو د سیاي استازي راغلل، په پنجشیر کې ښکته شول، د شمالي طالبانو سره یې اعتلاف وکړ، او د هغې ځینه مخکې له دې نه چې د بن کنفرانس وشي یا د حل لاره پیدا شي، کابل د یو جنګي ډلې چې په جنګي جنایاتو باندې په پراخه کچه تورن و او تر اوسه پورې د انتقالي عدالت مسله حل شوې ده، ته د دوی په لاس سقوط وکړ. کله چې د بن پریکړه وشوه ولسمشر کرزی د هغې ځینه هغه هم د همدغو خلکو په حمایت باندې کامیاب شو، راغی ولسمشر کرزی نشو کولای هغه مسایل چې باید تطبیق کړی وای، ځکه نه یې دا اقتصاد درلوده، نه یې دا استقلالیت درلوده، نه یې دا ازادي درلودله. ما خپله په هغه وخت کې چې محصلم د دویم ټولګي محصلم د حقوقو، ما ولسمشر سره لیدلی دي په ډېر داسې یعنې محدوده فضا کې چې لس دولس کسانو په یو خاص مشکل کې موږ ورسره کتل، خاص هم کتل، یعنې هلته ولسمشر چې ما لیده د هېڅ شي واک یا صلاحیت هغه